په قهوه خانه کې له ملګرو سره په ګډه فوټبال لوبه کتل ډیر خوند کوي. له نیم وخت لوبې وروسته لوبغاړي د ټلویزیون له پردې لرې کیږي او خبرونه پیلیږي. د سیاست په شان د فوټبال په اړه هم نظرونه بیلابیل دي او هر څوک بیلابیلو لوبډلو ته چکچکې وهي. هغه په کلکه د دې سیاستوال ملاتړ کوي. په قهوه خونه کې نور کسان په دې اړه څه نظر لري؟ ښایي د دوی ترمنځ شخړه وشي.